قسم بالله ما د دې طالب پوس لیدلې یو خود فیسبوک پوسټ کنا ما دې پوس لیدلې بیا مې غی طالب ته پیسې لیکلې نو حقیقت لګي خو اسه پوسټ کنا طالب علم فارغې دو د علم نه فارغې دو وې ما سره د پګړې پیسې نشته چې زه پګړې والا حسن وی کپڑے جوڑے کنا ادا امتحان دے کنا نہ پدی عوام امتحان دے کنا ات کالے علم کو وی ما سر د پگڑے پیسے نشتا سوکھتا چ مالے او پگڑے والی چیز بخاری ختم کم چیز سپین پگڑے والی او زمور لکور د ورشم او زمور پسترگو کی خندا وی دمور پسترگو کی خوشحالی وی دسی طلباء پ مدارس کی اوس دسی طلباء پ کی اوس دسی طلباء شتے پنزو سپگرز سبق وائی او یو ورستی چوٹی نو پا کارخانہ کے گٹی اوچھتی او کار کیا غزان لدا وقت مزدوری کی خدی سی طلبا شتا اغلی گیا دین العلم اغلی گیا طلبا او مخبا کے گئے منگ بائی پدک کی مشکل کی علم کو خا امام بقیع الدین رحمت اللہ علیہ راگے وید امام احمد بن حنبل نا علم ازدکم امام بقیع الدین لا نو خا تا چی دا مرحلو نتیر شن اللہ تین امام بقیع الدین جوڑ کی دا دسی نئی راگے دا امام احمد بن حنبل کلی تا زخوا ماول دا اللہ شکر ادا کوئے خدایا چی کلی کم دا ستر ستر علماء دا طلباء پسی دسی را روانی ہے طلباء دسی را جمع کئی مڑا دیر خوندک دا ڈلی ڈلی را روانی بستری تین علی مڑا بستری تیلے دمکوئی اوبو پسکوئے رازہ ما مسجد کے کینا رازہ کا زینی زمان بیٹک کے پاتے کے گا وہ علم کا وہ مڑا زب بیٹک کے میں اوسا تب خدای عالم کی او میدان محشر بئی زب یو آواز وورما چی یا معشر العلماء اللہ بوئی اید علماء جماعت عرش ترہ نزدیش پھنے کی بچر تاگا عالموں میں چیستا بیٹک کی میں دری سلور کا لڑوڑے خوڑنی ستا کلی کی بھائی سبق خلقو دیسی بگرانا علم کرے امام بقیع الدین رحمت اللہ علیہ وی تپوس میں اکو چی امام احمد بن حنبل شتے خلقو راتوی شتے خو نظر بند نظر بند دے حکومت وقت دا طرف نا پی پابندی دے علم نخو دیش یا انتی سوکس دا کولیش ماوی زخبت علم کوما ما خدا علم تگی راغلی زخبت علم کوم ما توی پابندی دا ماوی ما تے کور خویش ہے چی دا کوری پلان کی زی کی دے ویچی نپدیم پابندی دا ویو کس میں تیار کو مای چی ما تے پا اشارہ باندے کورو خی چی دا دا امام المسلمین کور دے خوا وی اللہ کلی ستر علماء راکا خدا ہے چی دا طلبا پسی را را دا دیر مزکی منا دا کلی پی خکول اخکاری منا دا علاقہ پی خکول اخکاری منا زبیگا مدرسہ کی نوم سحر رال نسو طلبا خو مازیگر رات لسو ماسفقین ما تا ماسوطن مدرسی نگران ویڈیو رو لے گل طلبا روٹے تنا زمین لکا دا کم زیرے زمون مدرسہ دا بیو دا مدرسہ دا میں اللہ دی رحم ہوگی اندازتن چے مشمارل ما تیوی چے دے کتابونو تقریباً 80 طلبا صرف نوینن راگلی دیو پدی درستخا میں خدای دے دینم دیر کی خندلی ما تیوی چے سار رازی چے چاول روڑے گورے ما ورطا وہ میسج کیوں لکل وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها میں طالب لبائی نور کی خدای یو نمن یو اللہ والا رزق ورکی منا قیامت نمن یو اللہ والا ما خام دوڑے ورکی دب مور پریخی دب خور پریخی دب کلے پریخی دب محل پریخو دی دب قامو نصب پریخو دی او زما جو لے لے زان راو دلب خدای دیر شی ورکی دیر سہر چلال ماتے وی سید اسی دوب نشتا پا مدرسہ کی لکا منگا غنوی عبادی بتا سلی دلے منگ جوڑ کوئی تلا کالب دے ویچ دا کالب زر زر سپڑو چی او سو کمری بکے بندو میں ہر سب وشی مڑا پا دیر مورتی پا دی جماعت کی سسملے سپا دی برندو کی سملے او بشید بدری و رزی پس پدر لے منگ انتظام وکو منگ سینی تاسو تا کولاو دی منگ تاسو تا مرحبا وائیو منگ تاسو تا پخیرالے وائیو منگ انی ٹیم طلباو تا تیار ملگرو تا میوی استازانو تا میں الحمدللہ یاد ساتے یورو پای قرزرہ باندی دا چاہم ذاتی نشتا پا
پما د چا نشته او زما بئی پما نشته او زما بئی او کو کل نو مکنا مرخو حقیقت ته ک کل نو ما او چرتم قرا باندې قرض اولی دل په دکاندار قرض وا او زما نوم لگے دل اما بس قرض لیکوا ندا بیا ختم وای دا بده مدرسې قرضې خدا به زما ذاتی نه خو ما دکاندارانو ته ویلی چې د مدرسې په نوم به قرض نه لیکي زدانه شم برداشت کول په طالب پسې به نه لیکي او په مدرسه پسې به نه لیکي او زما نوم ګور او لیکه پسې را قرضې لیکه پسې ما لیکه پسې او کمر شم ما دا قرضې را پسې لیکوي نه بیا چندی او کدا بټولې د طلبا او قرضې بد مدرسې قرضې طلبا او علم کله امام بقیع الدین رحمت اللہ علیہ وی کسرا سر ملگرے دلرینا ما توئی دا پوری دا امام احمد بن حنبل کور دے دلرینا را تپ اشارہ باندی کور او خودو دلرینا صرف پا اشارہ وی چی دی سی میولی دو چی دی کور کی امام المسلمین اسی گی کنا فیغا دمائی چی تخلاص اس پا اشارہ را تکور او خودو ماوی تخلاص اس ویرا روان اکس میں روز خط چیر آلما نو پکلی کی میں کرایا باندی کمرہ اونی شپی میں پا کرایا کمرہ واغستلا سار بد امام احمد بن حنبل خوال ازا چی پا کرایا باندی میں کمرہ واغستلا نو دشپی سوچ کوم چی ددن با علم سنگ حاصل سنگ با علم حاصل وی سوچ میں کو کو نو دا پکر میں او کوچی زان بسوال گرے کمان نیکلی کی بسوال آواز لگا چی خودی او بخوا گے ما تگے ما مازوری مومال پیسی را لاسو نبا چیرلی تاو کم بیاموی خلق با پیغور را کم ماوی با دادا چاکلے دے پا دیکی دا امام المسلمین اسی کی خیر دے کمالے پیغور را وی سہر روان سو یو یو کور تا آواز لگوم دا سوال خلق میں نے پیجنی چی دادا علم سوال گرے دے واللہ میں پیجنی چی دادا علم سوال وی آواز با میں لگو چا با سپی غور را کو چا با سپی غور را کو مورتی چی با دادا امام المسلمین کلے دے پیغور را تقبل دے بس وی خیر کی ورا لما دی امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ دروازی لما چھے ورا لم کنا زخو دا علم تگی را گلے امت تگی دا بازی تو لبائی دا سی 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 دا علم تن دی را وڑی تن دی تن دی وی چھے آواز میں ولا گو دا سوال خود دم رتیس آواز میں اوکو چھے پا امام احمد بن حنبل اثر وکو وی چھے قتل بے پا دروازہ کے چھے میں او قتل امام المسلمین بے غوالا چھے دیسی مورتو قتل چھے دا امام احمد بن حنبل وی زر جیب تلاس پیسے را کولی میں حضرت نا دا پیسو سوال گرے نا اما دا علم سوال گرے تا پسی را گلے ما توی پابندی دا ماوی نا ما تبا علم پابندی دا نا ما تبا علم ما ورطوی چی مال چل برازی زبا سہرستا پا کسا تیری گا ما دا سوال آواز بکو تو براوزی نو کسو کو نو پیسی برا کئی او کسو کنو نو بیا برا تا دا یو یو حدیث پا دیم مشورا وکلا لوی چی زر روز خطے گا زر نظر بانی ما بانی پابندی دا وی سہر برا لم آواز بمی ولگا چی ماحول بسا پاو یو حدیث پیرا توی او چی سوک پاو نو روپای بیرا امام بقیع الدین رحمت اللہ علیہ وی یو کال ما دا امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے پا کسا کی احادیث ازدکڑیو پا اللہ تینے امام بقیع الدین جوڑ کو خواہ